آیت نمبر 14 رستو نو پدی صورت کی احوال بیانو دا مشرکانو دا دیو جنے ور پسیو لگو امتیازات دا صورت صورت ممتاز ہے پیت نور شپاڑا سم بانے چی نحنو اقرب الیہ من حبل الورید بلدہ دشان نشتا دویم امتیاز صورت ممتاز پیت نمبر واللسم او تلسم بانے چی از یتلق المتلقی عن الیمین و عن الشمال قعید ما البذ من قول الا لدی رقیب عتید بلدہ دشان الفاظ نشتا درین امتیاز صورت ممتاز پیت نمبر 30 بانے یو نقول جہنم حالم تعلات و تقول حل من مزید بلدہ دا الفاظ نشتا بلکہ دا مضمون بلدہ نشتا دا دی صورت امتیازات نوانے بل سلورم امتیاز صورت ممتاز ہے فا آت نمبر 37 بانے چی انہ فی ذالک اللہ ذکرہ لمن کان لہو قلب او القا سمع وہ شہید بلدہ دا شان نشتے مقصد دا صورت مقصد دا صورت اس بعد دا قیامت او اثر مثالونا پدیبان مثالونا او دک مثالونا بان بیا مطلب توحید کی تفریقی منگویلو چی قرآن کریم پہ ادبار دا پاہم صدور یسو کے تقسیم نے اول ایسا سورت انعام پورے یعنی مائدی تر آخرہ پورے دویم ایسا دا انعام نا تر کہف پورے یعنی بنی اسرائیل تر آخرہ درہم ایسا دا کہف نا تر سورت سبا یعنی سورت احزاب تر آخرہ اصدور ایسا دا سورت سبا نا تر آخرہ پورے اول ایسا تر انعام پورا پائے کہ زیاد تر مضمون دے چی خالق لکل شن ہو اللہ طول مخلوق دی ماتا مختاج دی کہ پیغمبرانی کا اولیاء دی کہ فرق دی دوے میں سے کہ زیاد تر مضمون دیو تر کہا پور چکم ہوا دا نام چی مربی لکل شن ہو اللہ طول تربیت اللہ کہ پیغمبرانی کا اولیاء دی کہ فرق دی دی طول مربی اللہ طول مربوب دی نا اللہ تا مختاج دی درے میں اسے چکم دے کہا در سبا پورا پہ کے زیادہ تر مضمون داوے چی مبارک پی کل شنو اللہ عرشی کی برکت اللہ آچے وچھو لے دے کہ پیغمبرانو کے دے کہ پا اولیاؤ کے دے کہ علماؤ کے دے کہ پا انو ڈکو کے دے کہ پا بیخو غیانو کے دے کہ مرغانو کے دے نو طول مبارک دی یعنی اللہ تا مختاج دی برکت کے او اللہ مبارک دے نو بیاد سورت سبانا تر آخر پورسا دور محیسو پدی کہ دو مضمون بیانا یو اس بات دا قیامت کئی چی قیامت بخام اخراج اشارہ دیتا دا کدی درو ایسو مضامین دی امان العقیدہ دی پیرا چی خالق یو اللہ رہے طول مخلوق دی اللہ تعجز دی اللہ مربی رہے طول مربوب دی اللہ تعجز دی درہ میں ایسا کی مضمون چی طول مبارک دی اللہ برکتا چولے اللہ مبارک دی نو کدا دری مضمون دی امان دل قیامت روان دی جنت بلار شے اکدا دری وڑا دی امان دی یادی کری یو امان دو دی امان دی امان جہنم تا دی دی قیامت روز بانے واسرہ دویم مضمون بیانے ہو نفی شفاعت قہری چی کدا دی خیال تی امان بس اخلاص کی بابا یا نیکہ یا پیر یا بل نو دا خاطر دی جامع کا سوک دی خلاص ہو لین چی اس سوک دی خلاص ہو لین تردید آئے پول چکم صورتون بیان شو دا صدور بابون ہوں اول باب کی دری صورتوں سورت سبا سورت فاطرہ سورت یاسین فائے کی نفی شفاعت قہری و سورت سبا کی نفی شفاعت قہری باب بالوجوہ الاربعا چی مالکان نے دی عیسیٰ دار میں نے دی معاون میں دی اختیار نے اور کرے سورت فاطر کی دقا مضمون نفی شفاعت قہری باب دلال اقلی چی عجز دی چی عجز دی اللہ نے فضور کر لخدا سورشی سورہ یاسین کی دکہ مضمون پر دلیل نقلی صحابی یاسین چاہ گوئی آت تخذ من دونی آلیہ ایو رد الرحمن ذرو لاتون انی شفاعت شہن و لہن کی دون نبی آت سورت صحافات کی صحافات نا دویم بابو پہ ایک امتری سورت ہوں سورت صحافات سورت صحافات سورت عمر سورت صحافات کی ترقی لمخنا چھے
اگر اجز مصطفیان بیان د چونشو مخلوقات کا آسمانی دی او کزم کی د اسمان کی فرختے کزم کی اولیاء انبیاء دی ټول عاجز نو خلاصول ولا نشته د الله نه حضور عاجز دی نو بیا بصور سات کله کا ترق نور وا چت چ عاجز دی بل ابتلو بالمصائب موسی بتون بیر اغلی ځان نه بچ کړي نو ټول عمر بیا خلاص راړو دی پیزوړ صورتونو الته اس بات د توحید کو دلائل په ذکر کول اداوه د توحید ذکر کول نه هزاره بیا درم باب د صورت حامیم مومن شروع تر صورت حامیم احقاف پوره د دې او اړ صورتونو مقصد نفی شرک په دعا یندی کې عاجزی او دی او ذکر کوله د انبیاو چې لایک د بل ندین او خلاصول دي نشي خانه پای باندې دلائل عقلیه نقلیه وهیا کنا او غد یول شوبه کوم چې په دې دعوه باندې واردی دي دغه جواب نه وکړو بیا دینه با صدور صورتو درې صورتو نورو اپ بیان د جهاد باندې صورت محمد ایک دا پایک القتال فی سبیل الله نو صورت فتح ایک البشارۃ للمجاهدین نو په صورت حجرات کې ایک آداب السبع لاصلاح المعاشره نو دا دې دا کوم دا درې صورتونه په دې کې هغه دویم مضمون دی چې بیان چې هغه سبب د قیامت ته او دا به ترقی سور د قاب کې داوود ذکر کوي د برګر کذالک الخروج څنګه څنګه چې دا اونې ډکی د ځمکې نه راوځي باران شي د کرنګ چې قیامت شي ځمکې نه راوځي کین نو ورپسې سور د آیات کې ترقی ورکړي وإن الدين لواقع تشوتر ندی جزاء سزا واقع کیږي نو صورت تور کی ور پسی بیا نور ترقیدا چې سزا او جزاء واقع شي ما له من دافع دغه جزاء دغه سزا به څوک به د پکول باندې شي ګره ا دې درې وړو کې اثبات توحیدوم کوي په ترقه باندې اثبات توحید کوي په ترقه باندې لکه قاب کی پدې سورۃ قاب کی اثبات توحید کوي آیت نمبر 26 کی الذی جعل ما لا الہ آخر فالقیا فی العذاب شدید نو په سورۃ ورپسې سورۃ کی هغه کی به ترقی ورکی چې الذی الله الته بیا وایي چ اتتلو خادم کوم کی ولا تجلم الا الا اخر ان لكم نذر نو په صورت تور کې بیا آیت نمبر 28 کې لګا نورم طرف ور کی چې ان كنا من قبل نروح انه هو البر الرحيم نو دا مضمون د توحید په ترقه بیاي او تر ترغیب له قران په ترقه بودی ښا په درې وړو کې لکه صورت قاب کی ترغیب القرآن رکھے دور 45 کی فذکر بالقرآن من یخاف وعید نو بیا صورت داریات کی آیت نمبر 55 کی وائی وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین نو بیا آیت نمبر 29 کی اور پدی صورت کی وائی فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون دا صورت نبی دا ټول یو برهدا شان تړلې دي نو مقصد د دې ورو ترتونو ده اثبات د قیامت به ترقی د دې صورت بارا کې راځي کنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اختر پر ورځ باندې په موس کې دا صورت ویلې ا دې هغه وجه وتا ان شاء الله آیت نمبر 11 کې واما لکه با صورتونو نبی اسلام بدر روزانه ویل د شپې صورت علی بلا من سجدہ اور صورت ملک ادا آگی وجہ ہوں بیان کرے ہوئے کہ صورت علی بلا من سجدہ کی نفی شرک اعتقادی دا اب صورت ملک کی نفی شرک فعلی دا مطلب چھو دکے گی نو دکے دو مخ کے دا دوارا قسمہ شرکو دا رد کا یعنی چلا شرکو نا با ملک اشتے او دا نشے او دا اللہ شا جدی رد ہو کے بوشے تدا سی کتاب دے نمولیان دا اغینا
صورت ملک راغله د جمعې په شپې وای یو کله جمعې د شپې ته تخصیص وکړه نبی اسلام پر روزانه وای ابل یوازې صورت ملک شروع صورت الف لام میم سجده نه وای نو دا صورت د نبی اسلام د اختر پر ورځ باندې وای دې وجه بیانوم ادبرګار کړم اول ته قران